أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال. أذن الله في بيوت بلولش دغدوا في بيوت بكورنك أذن الله چه حكم کرد الله رب العالمين أن ترفع چه عزت اكلش داغي ويذكر فيها اسمه ويات كلش باغي كنم داغي يسبح له فيها تسبيوي اغيل رب داغي كورنك بالغدوي بسباكي ولا صالح وبيغاكي دامخ كي آيات سر دسي لگيگي چه داغا نور و داغا رنا دا ايمان پا کم زيكي ملاويگي ويداب بلولش و دا ملاويگي في بيوت باغا كورنك آذين الله چه الله حكم کرد أن ترفع چو چد دکړې شي معنا عزت دی وکړې شي داغي یاد دکړې شي باغي کینو د الله رب العالمین ان مساجد دا د ایمان د زکولو د ایمان د رنګ زه دي رجالن دا صفات دي داغي چا چې د نور ور سره دي رجالن څه سړي دي لا تلهیهم تجارت نغافل کېدو لره تجارت ولا بيع ناقصل فرسو الله عند الله د الله ذکرنا و اقام الصلاه او د مانځ د پابند نه او ایتاء زکات او د ورکول د زکات نه يخافون يوم يجيږي يوم ان ذاك الذين تتقلب فيه قلوب الابصار اولي باغي كزلونا والابصار استرغي ليجزيهم الله ندير بارچه بدلور كدي تعالى رب العالمين احسن ما عملوا لخساق عملون چدي كليدي ويزيدهم من فضله وزيد ورك دويدا د فضل خپلنا والله دغ لا يرزق رزق ركي من غتا ته جاو چوي ولي بغير حساب بحسابا والذين وكسان كفروا كفر كليدي مثال د كافر دي والذين وكسان كفروا كفر كليدي اعمالهم ددوی اعمال کسراب پشاند پړکیدون کې شګې دی هغې ته بعضې خلک شګوګل وایي کسراب پشاند پړکیدون کې شګې دی بقیعت په یو اوار میدان باندې یحسبه الظمآن چې ګمان کوي په هغې باندې تږی سړی د لرې نه ما انچې دا اوبه دي حتی در دې پورې دا جاءه کله چې راشي دا دته لم یجده شیئا مندنی مندنی کې دغې لره څه شی نافع او فایده منه هیڅ هم بیا نه وي ووجد الله او مند کې الله رب العالمین لرا عنده داغ سرا فوفاه حسابه نکره ورکی دادن حساب دادا والله داغ اللہ سریع الحساب اسدن حساب دون کے دیں دیتی کریمه مقصد دادی سریع دیتا گئے دیں دلرین دتا شگا پڑکی دون کی منظر بانجا راجی دادا گماندار چدا گنی اوبدی دل پا جلب آنے ور روان دے چھو رو سیگی سمنی سن دین دور رمس شیزا پیشی کافران انہیں کامال کری دی گمانی دار چدا مونگ دا قیمت پر روز بانے پیدا را کی لیکن کله چې د قیامت پر ورځ باندې دا لار چې د الله مخې ته ودرېږي نیک عمل به نه ختم بی پل د بدو اعمالو جزا به مندی کی او که ظلمات فی بحر النجی یا مثال د دې په شان د تیرو دی فی بحر په دریاب جوهر کې لجین په فی بحر النجی په دریاب جوهر کې یا غشاه موجن چې پر کله ویږي لاره چپی من فوقه د پاسه دا غینه موجن بل چپی من فوقه د پاسه دا غینه صحاب نورزوی ظلماتن بعضها فوق بعض تیری دی پاسا ظلماتن تیری دی بعضها دین دا غینا فوق بعض دی پاسا دا بعضو ندی اذا اخرج کرے چرا اوبا سی دا شخصا یدہو خلاص لرا لم یکدی راہا نزدین دا چوی وینی اغیل را ومن لم جال اللہ واغا سوک چوو نگرزی اللہ رب العالمین اغیل را نورا رنا فما لهم من نور دا غدا پارا برنا نئی ندا نور او رنا دا اللہ رب العالمین پلاس کل دلتا عمل دا کافر مشابه دا تیری سرا د کافرو په اعمالو کې رڼا نه وي سراسر د تیرو نړک وي لکه څرنګه چې د دریب د جوروالي تیری د هغې د پاسه د چپی تیری بیا د هغې د پاسه بله چپۍ د هغې د پاسه وریز وي نو دلته څومره تیری وي سم د تیرو هغه کور وي دکرنګه د کافر اعمال د تیرو نډک دي دې له فایده نشي ورکولی الم تر ان الله یسبح له من فی السماوات والارض د بیان د دلایل عقلی وو مکه سره مناسبت دا ده چې کافر بزله کې ولې د تاره راغله وجدا ده چې د الله رب العالمین معرفت سره نشته ده کافر زله د تیرې نه ډک دي علم ترې ته نو ګورې نه بيدار شه متوجه شه ان الله یقینا الله رب العالمین يسبح له تسبيح واي دغه د بارمن هغه چې بس مننه کې دی ول ارض مکه کې دی او طير صافات او مرغان غلوون کې دی خپل وزر لرا او طير او مرغان صافات خرون کې دی د وزر كل قد علم صلاته دا طول في جني كل دا هر يو قد علم صلاته في جني الله عز وجل من دا غي علمك زمين رجي دا الله كل دا هر يو قد علم صلاته
بجن الله رب العالمين من داغي وتسبيحه وتسبيحه وإن داغي الله يزد داغ طول حيواناته مرغانو فمونز باني بتسبيح باني بهيغما دا طول حيوانات منزونا كي تسبيحات وي الله رب العالمين باغي باني خبردار دي چكم كيفية وكمية تنخي سري وي والله داغ الله علي من فيزاد بما فاقس باني فارون شدوي كيين ولله ملك السماوات والأرض دا بيان دا الله دا مالكيت ولله وخاص دا الله رب العالمين بيختار كده او خاص د الله رب العالمین د فاراده ملک سماوات بچی د اسمان او ارض د زمکی ویل الله المصیر د الله رب العالمین ته ورګرځیدل دي الم ترای ته نګوري ان لګو ګورا ان الله یوجی صحابه یکن الله رب العالمین شړی ورز لرا ثم یؤلف بینهم به جوړ خرا ولی په من داګه کی ثم جعلوه بغرزه غیر رکامن یو دبل د پاسا فتر الوتقه تبینی غد ساس کی یخرج راوجب من خلاله داګه د منزنا وينزل من السماء من جبال فيها من برد وينزل او رانزلي من السماء د اسمان د طرفنا من جبال دوري زنا چې بشان د غرونو دي فيها من برد پاغي کی وی د گلینا ويصيبن الله عز وجل رسي د گلر منغه چاته شاو چې وی غوړي ويصرفه او اړي گلر امن د چاته شاو چې الله یو غوړي يكاد سنابر کیه نزدې دې چمک د برېښنا داغي یذهب ویل افسار چې بوځي نظرونه او ختم کې نظرونه آیت کریمه د معنا په لحاظ ګران دي به ووره الم ترى تنګوري ان الله شيخن الله رب العالمين یوزجي شړي صحابه نورز لرا ثم بیا یؤلف بینه جوړخرا ولی بمن داغي کې ثم جعلوه رکامه به ګرځي هغه درا یو د بل د پاسه فطر الوقت قات بیني غټو تاسو کولا چې راوځي بمن خلاله داغه د مننه وينزل من السماء او الله نزلي د اسمان د طرفنا من جبال دوري زونه د بشان د غرونو دي فيها باغي کی منبر دین د غلین فیصيب نور رسي من هغه چاته شا او چوي غوالي فیصيب نور سيغا من هغه چاته شا او چوي غوالي ويصرفه او والي د کیدل عمن د چانه شا او چله غوالي یکد سنا برقه نزدې ده چمک د برېخنا د دغه وريز يذهب چبوزي بلرساله نزنونو لرا یعنی دی که تو سوچ وکا دی که فکر وکا سا عجیب نظام اللہ رب العالمین روان کرده دو چلی اللہ با وفی جنی ایمان براولی نور بدی بزل کراش یقلب الله اللیل آری راری اللہ رب العالمین شپی لرا و النهار و رزی لرا این فی ذالک ایقنم بداغی که لا عبرت نخواه مخواه عبرت دی لی اولی لبسار دفارد نظرنو ولو یعنی تو چه عقل لری که نبسیلت لری والله خلق کل دعابت او اللہ رب العالمین پیدا کلی دی هریو زنده سرونه مما اندوبونه هر زنده سر په مقدس مکه جتا ته په نظر باندې راځي الله رب العالمین دوبونه پیدا کړی دی بلکې ټول کائنات الله رب العالمین دوبونه پیدا کړی تر دې چې جنت هم د دوبونه پیدا دی جهنم دوبونه پیدا دی اسمانونه اوس مکه دوبونه پیدا دی فمنهم بسنه د دوینه منهغه دی يمشي چې زیاله بطنی په خپل خېټه باندې لکه مارشه ومنهم زنه د دوینه منهغه تو يمشي چې هغه زیاله درجلې نه بدو خو باندې لکه انسانان وغيرها ومنهم مظن الذين من هغه ذوب دیم شي چاغزي على 40 پسلور خو باندې ګډ بي زغوا وغيرها نور مخلوق يخلق الله پیدا کوي الله رب العالمين ما يشاء او شوي غوړي ان نور قسمه قسم مخلوق الله پیدا کوي ورس ورس باندې وقت وقت باندې چې بندگان وقت کتلم ني ان الله يقين الله رب العالمين بهر سبحانه قدرت والا دي لقد انزلنا ايات مبينات ديك ترغيب دي قران ته يقين من نازل کړي دایتونه واضحه والله الله رب العالمين هدايت کې غشاته شوي غوړي الى صراط المستقيم لا لن يغبر بريتا ويقولون ده بيان دي صفات المنافقان رد يا منافقين باني ده مؤمنان تحذير ويرى ده شيء ايمان ولا زانو ساتي زان كده غناكار صفات رنا ولا ورا ويقولون ويدا منافقان امننا من ايمان لا بالله بالله باني وبالرسول في خبر باني مقطعنا من توعد كل ده من خبر من لده مخلد سي خبرك ثم يتولى باول فريق ودل منهم دين من بعد ذلك الدين رستا ان روسه دغه وینانه وما اولائک بالمؤمنین الله وان دي مؤمنانو نفس دخلی په توعد باندې سلام مؤمن نګرځي عملا توعد ضرور دي زړه نه و اذا دعوک لجدير او بلل شي لله الله تا ورسول الله دغه پیغمبر ته يحكم دي د پاره چې بس لوکي بینهم د درمنځ اذا فريق الناس به وړل د دوینه معرضون ایراس کون کی مخ اړي پس دغه نه چې دا خر او بلل شي و اي كلهم الحق کشر دوی د پاره حق ان دي دین او د شرع په مسله کې دوی د فارسي حق وی فائدور د بګدونه ملاویږي یا او تو دوی راضی الیه هغه ته مدعینین منډه وهن کی
منقاد راځي او په جلتي باندې وای چې بس په دین فیصله کوم دین مخ خو دې بل چې دین کې فائدې کې دین کې ورته نقصان رسیږي او مال ته غسل کېږي بل اور کول کېږي به وای په حکومت باندې فیصله کوو په نظام فیصله کوو په جرګه باندې فیصله کوو د الله حکم د غاړه نګدي افی قلوبهم یا د دې په ځنه کې مرضن بیماری ده د منافقت د حسد او د بغض امیر تاو کنه دوی شکین دي هم به معنا د بل سره دي امیر تابو بلکې دوی شکین دي شکې کړی دی هم یخافونه بلکې دوی یریږي ان یحیف الله علیهم چې ظلم وکړي الله رب العالمین په دوی باندې و رسول دغه پیغمبر بر باندې ظلم وکړي منافقین خلق اروکه الله رسول ته د ظلم نسبت کوي بل اولایک بلکې دغه کسان هم ظالمون دي ظالمان دي چې داسې غلط ګمانونه کوي الله رسول باندې ظلم کې مرضونه دي شکونه پراته دي انما كان قول المؤمنين اذا دعوا الى الله ورسوله ليحكم بينهم دلته بیان دي د مؤمنانو د صفاتو انما كان قول المؤمنين يقينا دي قول د مؤمنانو وينه د مؤمنانو اذا دعوا كل شيء دروا بالله الى الله الله ورسوله دغه پیغمبر ته ليحكم دي د پاره چې بسلو کې دغه پیغمبر بینهم وینده دي کی ان يقولوا چې دی وای سمعنا من خبره او اورید لو اطعنا او منغه خبره او منلا ایمان والا په غیر د فکر او د سوچ نه د نبی رسول سلام او دغه رنګ د الله د حکم په مقابل کې وای من خبره واورید له موږ توعت وکړه رسول نه وای هو لایک او دغه کسان هم دې کمې دي ومن یتی الله او رسول د الله رب العالمین خبره ومني او دغه رسول خبره ومني او یخش الله او د الله نه ویریږي او یتقه او ځان کې تقوا راولي فولاک فذغه کسان هم الفائزون هم دې کمې دي کمې بي الله رب العالمین د غدري صفات ولا تور کوي مطیع د الله رسول ته خشیت د الله چې بچا کی وي د تقوا چې څوک لحاظ کوي واقسم بالله دا نور صفات د منافقین دی دوی قسمونه کوي په نوم د الله باندې جهاد ایمانه مضبوط قسمونه د دوی وای لئن مرتهم ای پیغمبره کې چرته امر وکړ دوی ته لا یخرجن خامخادی به وځي جهاد ته یا خامخادی به وځي د خپل کورونو نه منافقین به دا قسمونه کول چې موږ په الله باندې قسمه کړه نبی موږ ته و جهاد ته لاړ شي موږ جهاد ته ځو کراته وای د خپل کور او کلی پرې دی بچی پرې دی موږ به دا بر سپرې دوی قل ورته وای پیغمبره لا تقسموا داس قسمونه مکوي طاعت معروفه ساسه توعد معلوم دی تاسو چې دا کمی خبرې په خپل باندې کوي کنه تاسو بار بار کې سیوستئ توعد مات تاسو کار نه دی طاعت معروفه معنا توعد ساسه توعد معروف دی یا طاعت معروفه اولادکم توعد په خطر کې سره ډیر لایق تاسو لپاره اسې په قسمونو باندې کار نه کیږي ان الله یقینا الله رب العالمین خبير خبردار زاد دی ما په هغه سبا نه تعملون چې تاسو کوي قل ورته وای دې کې ترغیب ده د نبی له سمته بداري ته قل ورته وای ته الله تعالی کې د الله او ته رسول تعالی کې د رسول الله غا فئن تولوا پس کی چرته دی واورید فئن علیه یکنه بدغه نبی بانی ما هغه ته دی حمله چې باغی بانی چول شو دی یعنی په نبی رسول الله بانی هغه څه دی چې داغي مسولیتو په نبی رسول الله مسولیت سو یو د الله عبادت کول دیم د الله بندگی داخله کرا بلل وعلیکم و بتا سبانی ما هغه څه دی حملتم چې بتا سبانی درته چول شو دی بار شو دی زمن مسئولیتونه هم دوی یو د الله عبادت او دیم دعوت ورکول اسلام ته پورا دعوت ورکول پورا عبادت د الله رب العالمین کول نبی رسول الله دوی مسئولیتونه لرل دعوت او عبادت زمنګ مسئولیت دی عبادت او دعوت و ان تطيعوه کچرت تاسو د دې خبر ومنله تهددو تاسو په هدایت باندې روان شئ و ما علی الرسول نشرب پیغمبر باندې الا البلاغ المبین مگر تبلیغ د ښکارا وځه وعد الله الذين امنوا منكم دلته بشارت د مؤمنانو ته په استخلاف باندې یعنی په اسلامي حکومت باندې تاسو له الله رب العالمین اسلامي نظام درکې اسلامي حکومت بدر کې کله چې تاسو کې دغه صفات راغلل وعد الله وعد کړ الله رب العالمین هغه کسانو سره چې مان راوړل منکم ساسنه ونې کومونه کړی دي لا استخلفنهم جه خامخ الله با خلافت ور کوي مشری به ور کوي دوی ته په لاره د مکه کې کما استخلفت الذين لك ترنګ چې خلافت ور کړل او مشری ور کړل هغه کسانو ته من قبل هم جردین مکیو د نوح علی السلام داود علی السلام سليمان علی السلام ابراهیم علی السلام بنی اسرائیل بیرس نبی صلی الله علیه و آله صدیق و عمر عثمان و علی رضوان الله تعالی علیهم اجمعین بمعاذ رضی الله عنه بیرستا اسلامی خلافت تر بنو عباس و پوری صدا د و می صدی پوری باقی و دا ټول الله رب العالمین ور کړیو ایمان والا او تنه کمل والا او تا ولا یمکنن لهم مقام خا مضبوط بک الله رب العالمین دغه پر دینهم دین دوی ان د دوی دغه اصلي دین ته بل الله تمکین ور کی زبر ور کی دینهم ویل دی مذهب نه دی ویلې یعنی اسلام چې نوم د قران او سنت د الله رب العالمین د دوی لپاره مضبوط کی په مخز مکه باندې په علاقه باندې دلته ګور الله رب العالمین داسې نه دی ویلې دی ولا یمکنن لهم او خامخ مضبوط بکې الله رب العالمین د دوی لپاره
فقه حنفي يا فقه شافعي يا فقه جعفري يا فقه حنبلي يا فقه مالكي ننا قران وسنت د دين نم دغرا الذي حقد ارتضى لهم جل الله وركره د دبارا ولا يبدلنهم خامخا بدل بك الله رب العالمين دويلرا من بعد خوفهم رسد د ديرنا امنا امنا ان دوی باندې بخوف تیر شوی دا غنور سب امن الله رب العالمين باندې راولي ومن كفر بعد ذلك وجاء كبروا قدغنا رستا ان الله ولا خلافه ورګه نشکری وکړه دغه نه رستوی نه منو فولاګه بزاګه کسان هم الباسقون دی نه فرماندی د الله رب العالمین کله بدا پاسوکی په درجه د کفر کی کافر کیږي به مکمل کله شي داد خلافت په مقابل کی ملګری کیږي د تاغوتانو د بيدونو د يهودو نه صلو سره نه به خو دا فاسق شه په درجه د ارتداد کی او کله کله به انسان فاسق په درجه د کبیره ګناه کی ته داغي په خپل ذات باندې ملګرتوب نه کوي خواله ولنه ورزي واقیم الصلاه داد یعبدوننی تشریدا واقیم الصلاة او پابندی کوی دمانځ او اتو زکات اور کوی زکات او اطیعوا الرسول اطاعت کوی رسول الله صلی الله علیه وسلم لعلکم ترحمون دې بار تاسو باندې رحم وکړی شي ند الله عبادت بکئی دمانځ بډې پابندی زکاتونه بور کئ رسول الله صلی الله علیه وسلم خبر به منی لا تحسبن الذين تكمن مکه باغ کسان باندې جو کفر کړه دې معجزین دې عادت کوون کې دلاله را په ارض بزم ککی وما اوهم النار وزي دې ور دې ولا بسل مسیر دې بس دې ور ګرځدل دور تک دې يا ايها الذين امنوا ليستاذنكم الذين ملكت ايمانكم نلد الله رب العالمين نور آداب روڑی مخی خارج البيوت آداب د کور نه بهر آداب دلت داخل د بيوتو په داخل د کورونو کې د بعض آداب له حق پکار دی يا ايها الذين امنوا اد ایمان ولو ليستاذنكم الذين خامخ طلب د اجازه دیو کې ساتنا کسان ملکت ایمانکم جمالکانی د خلاتون استاسی ان اجازه دی واړی ساسی خادمان ساسنا والذین وکسان لم یبلغوا الحلم چې ندرس دی بلوغ تا منکم ساسنا ثلاث مرات اندری وخت او درې ځلې ان په درې اوقات کې من قبل صلاه الفجر مخکې د سبا مخکې د منځ د سار نه وحین تدعون وکړه چې تاسو کړی ثيابکم خپل جامع من الظهیره دی په وخت د غرمه کې او من بعد صلاه العشاء او وروسته د منځ د ماخوستن نه ثلاث عورات لكم ده قدري وقتونه دي دپاره ده کارا کول د عورت ساسي یعنی په دغه دري او قاتو کې غالبا انسان خپل عورت کارا کوي د خپل حاجت دپاره خپل ضرورت په اساس باندې د دې تګریمو مقصد دا دی یو سړی دی هغه خپل کوټه لري په دې کور کې نو دغه سړی کوټه ته کپلار دی کورور دی کماما دی کنور خپلوان دی په دې کور کې اوسيږي دغه کوټه ته په دغه دري او قاتو کې دغه دي جد نګر نن نوځي یو مخکې د سهار د مانځنه وقت د چربان دی دغه رنګه وقت د غرمې دی چې کیلوله کېږي په دې کوټه کې ویده کېدل کېږي په دې کوټه کې دغه رنګه د ماخوستن د مانځنه بعد د دې کوټې ته چې ننوځي بس اجازت به دې غواړي دا ولو که بلوغ ته م رسېدلی نه دی خو دا اجازت په دې باندې ضرور او لازم دی چې بلوغ ته رسېدلی دی نو بیا به هغه په ټولو احوالو کې په ټولو حالاتو کې اجازت غواړي د پلار او مور کوټې ته چې بچه داخليږي او بلوغ ته رسېدلې دی نو دا به هر وخت اجازت غواړي اجازت دی داخل شم که داخل نشم مګر که چېرته پلار او مور اجازت ورکړي بچو ته چېرا پلانکي اوقاتو کې مراد اجازت غواړي او پلانکي وخت داسې راتلی شي نو بیا دوی ورتلی شي ثلاث عورات لکم دا درې وختونه دي دپاره د ښکاره کولو د عورت ساسي لیس علیکم نشته په تاسو باندې ولا علیهم نه په دوی باندې جناحون ګنا بعدهن ورسد دغه درې اوقاتونه یعنی کوم بچی چې د بلوغ ته رسېدلی نه دی یا یو خادم دی د دغه درې اوقاتونه غیر نورو وختونو کې به اجازت هم درتلی شي ځکه په نورو وختونو کې اجازت طلب کول دا مشقت او تکلیف دی نن سبا د دې حکمونو لحاظ نه کېږي بچی به بلوغ ته رسېدلی ورور به بلوغ ته رسېدلی د ورور کوټې ته د مور کوټې ته د خور کوټې ته په غیر اجازت نه ورځي او حالانکه دا منع ده د الله عز وجل نه فرمانی ده دروازه به ټکې کنکه کې بنو کار کېږي بچشه کې بنو کار کېږي پوسلو کې بنو ګوري لکه اجازه خو دې لپاره ده چې باغې د نظر پرې نه وځي هغه ته چې د پټ پټ ګوري بل ځبانې ورځي نظر دې باغې باندې ول کې مجرم شه ګناګار کړي توافون علیکم نن کې راتلو کې دوی پتا سو باندې باندې کوم علا باز نه پتا سي کې بزنه باندې ان ډیر دغه خادمان او دغه کشران بچي ساتي چې بلو ته رسیدل نه دي ساتو خاله جرازي لکه هر وخت اجازه لازم شي به مشقت او تکلیف دی پدې کې كذلك امدغ رنگ يبين الله بين الله رب العالمين لكم تاسد الايات ايتون چ متزمين دادا بولرا والله دغ العليم فيزاد حكيم حكمه ولا زاد
وإذا بلغ الأطفال وكل جورسي جماعة شو ما نمك مساسنا الحلم بلوغتا إن الدقة ما شوم بدأ قدري أوقاته كي استنى إجازة بقوله داخلي جبا أم دقة ما شو ما نورسي بلوغتا فليستأذنوا دي دي بطلب دي إجازة كي بحر وقت كي كما استأذن الذين لك تنجي تطلب دي إجازة كواقع كسانو من قبلهم تردين مكي مشرانو الله ولك مشرانو جسنج إجازة أروق كي وقتا بيم دقة ما شوم جبلوغتا ورسي دا دابم إجازة غوالي ووقت داخل دلو كي کمری دا پلار تا دا ورور تا دا مور تا دا خور تا دا تر تا کذالکم دا غرنگ یبین اللہ خبیانه اللہ رب العالمین لکم تاس دا آیاتی حق بلایتونا واللہ دا غلال علیم حکیم علیم و حکیم ذات دی والقواعد من النساء اللاتی لا رجون نکاحا دلتا مسئلہ دا حجاب دا بڑی زنانا ذکر کئی چه دا بڑی زنانا پا حجاب کی لکشان تا تخفیف دی آسان تیدا پگی والقواعد و بڑیگانی من النساء دا زنانونا التي غزننا لا رجونا چې دی امید لري نکاح د نکاح ان د نکاح د کول نه بالکل نه امید ده شهوات ختم دي فليس عليهن نشره بده زنانو باندې جناحون ګنا ان یذان چې گیږي بیا به نه خپل غټ جامع نکچر د غټ چادرې داوانه چې پروانه کوي زړو کې په سرکړې ده او سفر کیږي چادرې په لازم نه ده وګوره کلا غیر مدبر رجات دې زینا په داسې حالت کې چې دی بنې کار کوون کې خپل زینا ته وډول لره یعنی بڑی زنانا دا ڈولی نی دکڑی زینت نی دکھ کارا کڑی آغی پٹکڑی دی نو دا کولی چی جیرا غر صادر استعمال لکی خود سی بڑی زنانا چی بڑی ام دا و دا زینت مکی ڈولم کئی بے پدی بانی لازم دا چی دا سو آچی چادری واچی برقا واچی خپل زینت باغی کی پٹکی بڑی گان ام دا قسم دیو دا سی بڑی دا چی واقعا بڑی دا توری جامی دا غرنگا دا غی تور لپٹائی او دیر سی پشوی دا دیم آغا دا چی انم پی دا بڑی پروت دی خنور اڈیرا سنگار بکس دا او ډیر ډول کې ډیر زینت کوي به دوی بډای با ځان مکمل پټي د پیغلی بشانتا و ان یستعففنا فالله فرمای کې چرته دوی ځان پاک وساتي د سنه د کې خودلو د جامینه د غرنګ د وتلو نه د کور د کور نړی نه وځي د غرنګ چې وځي کټ کټ جامې شي و ان یستعففنا دا چې دوی ځان بچو ساتي خیر الله نه دا ولا غره دا نه غرض زده چې بډای کله چې صاحب مبارک لک تخفیف راغنه د دې مقصد دا نه چې د لورز به ګرځي په بازار کې په کوچو کې کله پیو کړه کله بر کړه نه نه ډیره بغیر سي مسنا زکه د خود د پاره د کور وتل کزړه د کزوانه دا دا مناسبه خبره نه ده د زوانه د پاره خو بالکل د سدل کده خنجر غوخه زوانه زنه چې د کور وځي د مدرسې نه غیر د دین د مجلس نه غیر بل ځای ته یا د بیماری د علاج نه غیر بل طرف د پاره یا د غم او د خادې نه غیر د بل څه د پاره بس نو دا د دې د پاره د خنجر غوخه د واز کده دا گمراه کیږي او بیلاری کیږي بے حیا کیږي با پدې پس وا غلط غلط نمونه هغه تړلې کیږي غلط خلق به دا تعقیبوي تغ الله سميع وعليم ذات دي ليس على الامانه شته به بو لون باندې دا بل قانون دی د پاره د دفې د حرج د ضعف او د کمزور نه په باب د خوراک کې د خوراک او مسلو کې ليس نشته على الامانه په لون باندې حرج ان تنسي او ګنا ولا حرج ان په ګور باندې حرج ان تنسي او ګنا ولا على المريض ان په بیمار باندې حرج ان تنسي ولا على انفسكم ان تاسفوا ځانونه باندې حرج او تنسي شته دي ان تاكلوا جداس خوراک وکي من بيوتكم دخل كورونا او بيوت ابائكم يا د كورونا د پلانو ساسنه او بيوت امهاتكم يا د كورونا د مندو ساسنه او بيوت اخوانكم يا د كورونا دورونو ساسنه او بيوت اخواتكم يا د كورونا د خويندو ساسنه او بيوت اعمامكم يا د كورونا د ترورينو ساسنه او بيوت عماتكم يا د كورونا د اعمام او بيوت اعمامكم يا د كورونا د ترونو ساسنه او بيوت عماتكم يا د كورونا د ترورينو ساسنه او بيوت اخوالكم يا د كورونا د ماماگانو ساسنا او بيوت خالاتكم يا د كورونو د ماسيگانو ساسنا او ما ملكتم مفاتيحه يا د اغ كورونو چ مالکان تاسو د چابينو داغي او صديقكم يا د كورونو د دوستانو ساسنا ليس عليكم نشر پتاسه باندې جناحون گنا ان تاكلوا جرب خوراکو کې جميعا نيوزي او اشات نيزان لزان لا الله رب العالمين فرمایي لون کولي شي چكيني د بنا سرا خوراکو کې دا غرنګ بنا کول شو چې دلون سره خوراکو کې خیر دې کې یو ډېر وخت یو بل لګو خوري په دې کې ګنا نشته دې ګډ سړې دروغ سره کې ناستنه شي بیمار دروغ سره کې ناستنه شي دا غرنګ پتا سو باندې وای ګنا نشته دې چې تاسو خوراکو کې د خپل کورونو نه ان یو سړې دې دوه ځلې لري یا یو سړې دې بچی لري یو بچی بلکړې دې بل بچی بلکړې دې د خپل بیل دې کله کله دازي د خپل بچی کرا دا غي د کور نه ډوډۍ خوړل شي بلا حرجه زوی په کور کې ده که په کور کې نه ده خدا دغه کور ده دغه رنګه خزه په کور کې ده که په کور کې نه ده د پلار کړه تللی ده
دا دغه کور نه خوراک کولې چې دا د رزق دی کنه دا د کور دی دغه رنګ د پلار کور نه پلار دی بچی ویل کړي دی خو بچی کله کور ته راځي پلار یې نشته دی بې اجازه به د کور کې خوراک کولې شي دغه رنګ مور ده د پلار سره اوسیږي بچی د ځان نه بیل کړی دی دا بچی د مور کور ته ځي دا کنه خوراک کولې شي دغه رنګ د ورور کور دی د خور کور دی د سړی هلته ځي د خور خاوند دی نشته دی دغه رنګ د ورور کره ځي په کور کې هغه وریرونه دي وریرې دي ورندارې نشته دی ورورې نشته دی خوراک کولی شي تره د کور نه د ترور د کور نه هغه به اجازه ته خوراک کولی شي د ماما د کور نه او دغه رنګه د مور د خور د کور نه خوراک کولی شي یا هغه کورونه چې مالکان یې تاسې مفاتحو د هغې د چابیګانو د هغې د کلیګانو یعنی سا خادم دی وینځه دی دا غلام دی دی د هغې کور دی یا سا د دکان او سا د بټي شاګرد دی او دقان دی یا تا وکیل مقرر کړی دی د خپل ځان دپاره په کسب کار کې ته د هغې کور ته ځي هغه نشته دی په کور کې ته وګی او د هغې زنانه د هغې بچي تاله ډوډۍ را وباسي په دې کې حرج نشته دی چېره دا ګنې اجازت ته پکې ضرورت دی یا ستا دوست دی د هغې کور ته ځي بغیر د اجازت نه ورځي یعنی دروازه ټکې مورې راځي دروازه ته ګلاوې راځه اجره کې کښېنه لانکې نشته دی را به شي په دې کې د ډوډۍ وخت هغې دله ډوډۍ راویسته چای دله راویسته شربت دله راویسته خلارې استعمال کړه داسې به نه وایي زما دوست نشته دی او زه دا نه خورمه چې هغه راشي بیا به زه څه کوم د هغې نه اجازت غواړم نه دوست خو دې ته ویل کېږي چې کله به ته د هغه ډوډۍ خوري او کله به هغه ستا ډوډۍ خوري دې ته دوست ویل کېږي دا دوست نه دی چې یوازې د بل نه خوري مغول باندې څه نه استعمالوي لیس علیکم نشر بتا سمانه جناحون گناہ تاکلو جمیعا جتا سے خوراکو کی یوزے او شاتن یا جدا جدا اللہ وی کبلی کور کی یوزے کینے یو دی سرخان تا سڑی او خزی ایتس پدے کی حرج نشترے دیو پامیل کور کی دیو فامیل دیو کور دیو اہل بیت دی یوزے بانے خوراک کولیش دا یوزے خوراکی مکی گرد دیو جدا دا دی کی خیر و برکت دیر دے چیز کور ٹول اپراد بیوزے بانے کین او روڑی و خوری دی کی خیر و فائدہ دیر دا او که سړی جدا جدا خوریم خوړلی شي خلک وایي دا جدا جدا ډوډۍ وي دا د هندوانو طریقه ده دا غلطه خبره ده نه نه دا دین کې جایز ده مثلا دوه کسان هلته ناست دي د ضرورت په اساس باندې دوه په بله کوټه کې ناست دي د ضرورت په اساس باندې خوړلی شي فاذا دخلتم بیوتن کله چې تاسو داخل شئ او کله چې تاسو اراده وکړئ د داخلېدلو کورونو ته فاذا دخلتم کله چې تاسو داخلېږئ کورونو ته فسلمو سلام وکړئ اعلان په ځکه په خپلو اوسیدونکو د هغې باندې یعنی په خپلو هم جنسو باندې چې دلته اوسیږي تحیه من عند الله پیشکش یو ډالۍ ده د الله له طرف نه مبارکتن برکتونه والاله سلام باچه دا ډېره بهتره کلمه ده کذلک همدغه رنګه یبین الله بیان الا رب العالمین لکم تاسو ته آیاتونه چې متضمن دي خیسه خیسه آداب لره لعلکم تعقلون دې دپاره تاسو دا خل نه کار واخلئ انما المؤمنون الذين امنوا بالله ورسوله واذا كانوا معه على امر جامع لم يذهبوا په دې کې بیان دي د صفات د مؤمنانو د پاره د دې بیان کړی دی چې تمیز راشي د منافقانو نه انما المؤمنون یقینا مؤمنان کامل مؤمنان الذين غسان دي امنوا بالله چې دې ایمان راولې په الله باندې او رسول الله دغه پیغمبر باندې او اذا كانوا كل چې دی وي معه دې پیغمبر سره علی امر جامع په یو کار او په یو خبر باندې جامع چې هغه جمع کیدون کدا علی امر جامع په یو کار را جمع کوون کی باندې یعنی دا مؤمنان هغه کسان دي چې ایمان یې راوړی په الله او رسول باندې او کله چې دی د نبی علیه السلام سره ناستې په یو مشوره کې یا په یو بیان کې لکه د جمعې مونځ دی د اختر مونځ دی نورې مشورې دي لم یذهبوا دوی نه ځي حتی تر دې پورې استأذنوه چې دوی طلب د اجازت وکړي د دغې نبي نه دا د صحابه کرامو طریقه وه چې نبی علیه السلام په مجلس کې ناست و نو چې وتل به چېرته به کار پیدا شي اجازت به یې غوښته چې زه به لاړ شم د الله پیغمبر ماته اجازت وکړه فاذا استأذنوک ان الذين يقنوا غسان يسئذنونك شد طلب دي اجازت گشتان اولئك الذين دغه غسان دي چلي ایمان لري په الله باندې او رسول دغه پیغمبر باندې فاذا استاذنوك كل چدي طلب دي اجازت گشتان علي بعض شانهم د بارد زين كارون د دوی ضروري کاری دي فذل من شئت منهم اجازتك اغي چاته چي صفه خيد دوينا ان کته غوالي اجازت دوکا که خفه دي ني ورته مي گوا واستغفر لهم الله او بخنه غړه د لپاره د الله رب العالمین ان الله کنه د الله بخون کې دی رحم کوون کې دی اهل علم لیکلي دی لکه تفسیر خازن مدارک او غیره وي د خلکو د لپاره مناسب دی چې د خپل امام سره د خپل مشر سره چې دین کې دا دغه مشر دی دغه رنګ باید دی ووسیږي چې د دین باید اجازه ته غالي په کارونو کې لکه مثلا د یو مدرسې مدیر دی د یو حلقې استاد دی
نو پکار دا ده چې شاګرد د مدرسې شاګرد د حلقې بغیر د اجازت د استاد او د مدیر نه لاړ نشي کورته، غیر حاضري ونه کی کار پیدا شو ضروري دی، ځینې اجازت غواړي ولاړ شي کورته، دا ضرور لازم خبره ده. درس کې ملګري راجمع شوي دي، کله چې دوی یو تن غایب کیږي نو پکار ده چې اجازت غواړي چې زما کار دی نن زه درس راتلی نه شم یا بس په دې درس کې لاړ شم د مینځه، اجازت ضرور دی او لازم دی. دغه رنګه په کور کې پلار دی، نیکه دی، مشر دی، کشرانو سره اوسیږي، د کشر له پکار دی چې بغیر د اجازت د پلار نه او د مور نه او د بابا نه چېرته لاړ نه شي، شپېله ورځېله بازارله وغیره له، دا د دین آداب دی، باید د دې لحاظ وکړی شي. لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا، په دې کې تعلیم دی او بل ادب دی مؤمنانو ته، چې ګوره د نبی صلی الله علیه وسلم خبره، د نبی علیه السلام دعا او اوازه د عامو خلکو په شانته مه ګڼئ. ګوره لا تجعلوا تاسې مه ګرځوئ دعاء الرسول بلنه د رسول الله صلی الله علیه وسلم بینکم په خپل مابین کې کدعاء بعضکم بعضا، په شان د بلنې د بعضې ساسې بعضو لره. اینې ګوره په تاسو کې چې یو تن راولګېږي بل ته آواز وکړي، نو په دې باندې د دې اجابت دومره ضرور او لازم نه دی، خو که نبی صلی الله علیه وسلم راولګېږي او یو تن ته آواز وکړي چې دلته راشه، بیا په ده باندې ضرور لازم دی چې څه شي ورشي. دغه رنګه زه که تا ته دعا وکړم ته ماته دعا وکړي، نو دا دعا قبلېږي، خو یره داسې نه ده لکه د نبی علیه السلام دعا چې ما ته وکړي تا ته وکړي، هغه ضرور بي ضرور د قبلېدلو والا ده. که دعا بعضکم بعضا، په شان د دعا د ځینې ساسې ځینو ته، قد یعلم الله الذین، یقینا په تحقیق سره پیژني الله رب العالمین، الذین هغه کسان، یتسللون منکم لوادا، چې پټ وځي ساسو د مجلس نه ځان پټوي. دا د منافقین یو ناکار صفت، د نبی علیه السلام مجلس کې بناستو پټ پټ به دوی وتل، لوادا پټ وځي په پټ وتلو سره. فلیحذر الذین، دغه زجر دغه چاته چې مخالفت د سنتو کوي، فلیحذر الذین، پس ادریږي هغه کسان یو خالفون عن امره، چې دوی مخالفت کوي د طریقې د نبی صلی الله علیه وسلم، امر نه مراد د نبی کریم صلی الله علیه وسلم لار ده، د نبی صلی الله علیه وسلم منهج، د نبی علیه السلام شریعت، د نبی علیه السلام سنت دی. په دې وجبانی ابن کثیر رحمه الله لیکلی دی، فتوزن الاقوال والافعال بها، وی تلل بشی اقوال او افعال دغه سره، فما وافقها قبل، اگر چر دې سره موافق قبلیږي با، وما خالفها فهو مردود، اگر چر دې سره مخالف نه غو مردود وي، سواء کائن من کان، برابر خبره ده که دغه خبره او قول ده هر چایی دغه به مردود وي، چې نبی علیہ السلام ده قول او کل سره صحیح مخالف وي داغه موافق نه وي. و دې لري هغه کسان چې مخالفت کوي د امر د نبی صلی الله علیه وسلم، ان تصيبهم چوب رسېږي د فتنه، فتنه فتنه مراد هغه ده دي او برسېږي د شرک او کفر، ده طلب کفر او شرک واقع شي، بدعات کې به واقع شي، د سنت طریقو خون بل ده نه والی، او یصيبهم یا به ورسېږي تا، یا به ورسېږي د عذاب نه لمد عبد درناک دنیا کې بل راونی شي، دغه قبر کې بل راونی شي، میدان د محشر کې بل راونی شي. د نبی صلی الله علیه وسلم د سنت او د مخالفت نمازان ساتي. په دې وجبانی عبد الله بن عمر نه نقل دی، هغه به ویلا ومن خالف السنه كفر، چا چې د سنت طریقو مخالفت وکړ کفر وکړ، یو سنت طریقه باندې عمل نه کول دي، او سړی د سنت طریقه منی عمل به نه کوي، نو د خیر نه محروم دی. بلغه سړی د سنت طریقه منی نو عمل ور باندې نه کوي، دا سړی ډیر لوی مجرم دی. من خالف السنه كفر، الا خبردار، دلته د الله رب العالمین د علم بیان دی، الا خبردار، ان لله، یقینا د الله رب العالمین په اختر کې د مافي سماوات، هغه چې بس مانونه کې دی او د هغه چې بس مکه کې دی، قد يعلم ما انتم عليه، فتحقيق سر بويق الله رب العالمين.